سلامونه قدرمنو لیدونکو. د اختر 15مه ده، یکشنبه ورځ. اختر ښه ده، په خوشحالۍ سره تیر شو. په دې خوشحاله یم چې په ټولو باندې په خوشحالۍ سره تیر شو. دا چې په کور کې موږ ټول صحتمنده یو، دوستان مو صحتمنده دي، خپلوان مو صحتمنده دي او روغ جوړ یو او ټول سره ټول یو. همدا هر ورځ اختر دی. نو اختر په اروپا کې داسې دی، یا له وطنه لرې، چې که په یکشنبه او شنبه باندې برابر شو، خو بیا نو نور علا نور ده. نو خاوند په کور کې، بچی په کور کې، ټول په کور کې، نو بیا نو ښه اختر لمانځل کېږي. او کله چې بیا نو په رسمي سي، لکه چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه باندې راسي، بیا نو اختر نه لمانځل کېږي. مجبور یې ځکه تا ته رخصتي نه درکوي، تو باید کار ته لاړ شي. نو دا ځل همدغسې وشو اختر. نو دا چې په تاسو ټولو ښه تیر شو، په ما باندې هم تیر شو. نن ځکه بیا راووتو، یکشنبه ده، ماشومان مو راواخیستل. نن مو اختر په زړه کې مو ولمانځه، لږ راغللو په پراک کې وګرځېدلو. ګورې وطن کې همدغه ښې مزې دي چې ته د کلتور سره، له دود سره، د خلکو سره، د خپلوانو سره همدغه لوی نعمت دی چې ته اخترونه لمانځې که نه. د اختر یو بیل خوند وي. خو په مسافرۍ کې بیا نو اختر دا رقم پې کوي. که په یو نیم اسلامي هېواد کې بیا هم سړی اختر لمانځی شي، خو غیر اسلامي هېوادونو کې بیا اختر نشته دی. خو بس دا چې تاسو خوشحاله یې، زموږ کورنۍ په افغانستان کې ټولې آبادې دي، خوشحاله دي، آرامه دي، او د دوی دا ټوله خوشحالي، آرامي او صحتمندي دا د موږ لپاره اختر دی. بس خیر دی. خدای مو خوشحاله او آرامه لره. تاسو ټولو ته ښه ژوند غواړم. خدای دې وطن آباد لري، چې ټول راتلونکي اخترونه هلته ولمانځو، خوشحاله او آرامه اوسئ. کله کله چې اختر راځي، د اختر لپاره ډیر زیات خوشحاله بیا په دې یو چې یو څو کورنۍ سره یو ځای کینو، یوه شپه، یو ماښام، او یادونه تازه کو، سره یو بل سره خبرې وکړو. دا هم ډیر فایده لري، هم ماشومانو ته، هم موږ ته. کله کله اروپا کې هم دغه رقم ځینې کورنۍ سره یو ځای کېږي. نو زما ویل دا دی چې کومه کورنۍ چې نورو هېوادونو کې دي، هغوی دې هم همداسې سره ډله یي سره یو ځای شي، کېني، یو څه هم اختر ته ډېره رنګیني ورکوي. لرېتوب صحیح دی، سفر یا هغه کې هجرت کې افغانان ډیر زیات مصروفه شوي دي، ډیر مصروفه دي، کارونه ډیر دي، ته اسانه نه دی ولمړې ډوډۍ لاسته راوړل. نو دغه ډیر ستومانه کوونکی کار، یا مغزي کار، یا فکري کار، دغه ډیر زیات زموږ په وطنوالو باندې تاثیر کوي، او دوی داسې ځانځاني خواته کړي. یو رقم لکه که زه امریکا ته هم لاړم، خلک مې ولیدل، ځینو افغانان هم دا شکایت درلود چې هغه دود او کلتور نه سره مراعت کوي، یا یو بل سره تګ راتګ نه کوي. خو زه وایم چې نه، که زما غږ څوک اوري، نو بېرته هماغه مینه، محبت او هوسایي د خپلو افغانانو په نږدې کېدو کې، د هغوی په وجود کې مثبته انرژي د هغو په وجود کې تاسې ولټوئ. چېرته مو چې افغان ولیده، تاسې باید یو وارې نه، دوه وارې سلام ورته وکړئ، مینه ورکړئ. تاسو چې هغه ته مثبته انرژي، مینه ورکړئ، د هغه نه تاسو مثبته انرژي اخلئ. په دې باندې ژوند رنګینه کېږي. بس خوشحاله اوسئ. هر ورځ مو اختر، هره شپه مو برات اوسه، ژوند مو ګلورین اوسېږه. چېرته چې افغان دی، زما له خوانه ورته سلام دی.